کافرہ شکر پا پخپل کافر تو بو باسے، کافرہ شکر پا پخپل کافر تو بو باسے او کدی زمونگ مسلمانی اولی دا. گرانو قدرمندو پختنو کتن کو زہم دا یوسف دی پر یہ شعر کی دا شاعر ہوئے کدی زمونگ مسلمانی اولی دا نو کافر تا با پر اخپل کفر باندی شکر باسے. سم سلال آگری دا غبتاوستا دا دی علاقے دا دی محلی را خلق ہوئی خو ډیر د یو افسوس د یو ډیر زیات د یو شرم هغه مقام دی زمونږ لپاره چې زمونږ په سوسایټي کې داسې کیسز راځي چې هغه انډیفینیټلی ورته خلک د ریپ کیسز وایي، دغه ټایپ کیسز زمونږ په سوسایټي کې راځي، د څه د وجې نه راځي. د هغې نه تاسو ټول په خپله باندې خبر یې چې په انسان کې یو وحشي درنده او د انسان هغه سایکالوجیکلی مایند چې نو هغه هغه سایډ ته ځي او هغه دا قسمه کیسز کوي. راځئ د دې محلي لرې علاقې لرې خلکو سره خبرې کوو، د هغې نه پوښتنې کوو چې هغې په دې حواله باندې سوال. ایف آئی آر خاصے چا کر دے مشوروں میں بکڑا چہر دسی پیر والا منگا چاکو چھ دس اڑے پانچ سے تو رسی پتی کے دس سے کمی رہنے سے منگنا چہرہ سبا منگ تو داخلہ کوئی چہرہ دے ایسے چو اور دے نور سٹاپ ہے پتی کسان اسے ڈیل کر دے یا وہ سر میرا اوشی بھی دی دادا سر زمون ہوا تھا منگ پہ بھرپور کوشش کرو پلی کلو کے پر کوشش کرو انویسٹیگیشن والا تو اس میں ہوئے پتے ساتھ دل کے راتلا ماں سال داکہ میں کون چوہا تھا دے معصوم پہ کے حق کے نو هغه ته مې وې ما په خپل غلط انټرویو کې پارټۍ کړو. یو پارټۍ زموږ د ماشوم سره لاړه هسپتال ته، بل موږ په ملزمانو پسې راولېږله، درېمه پارټۍ موږ کېناستو سچو صاحب زموږ د مدعي له ښکلې فرشه ورکړه او سړی انشاءالله خدای پاک موږ له لاس سره راوستې دي. هغه چې څه ثبوتونه دي هغه موږ شواهد اکټا کوو. ایف ایس ایل ته چې کمی کپڑے مپڑے دا به موږ لېږو، سړی گرفتار دی انشاءالله او دته به عدالت هم سختۍ نه سزا ورکوي. یو ریکوست کوم رچا پخوا کی رچا پا علاقہ کی رچا پا محلہ کی دیشو غلط سے سڑائی او بر وقت اطلاع ہوا کی ما تے دو کی بھائی جان تے دو کی ایسی اپ تے دو کی سر بلند تے دو کی رور بچا تے دو کی منگ بہ پیو سر رازو او منگ بول لکور نہ رکڑ گزارو انشاءاللہ زمنگ سر د بانڈی سو چند نیک پہ خیر پد طرف پانی بہ ہم د دیا گن نو غم نخکار کی کچری دس و نشوا نن خو منگ بہ جمعات کی پور امن احتجاج کڑے تھے سبب روڑونو تو وضو او خبر روڑونو نشوا د دین با علاوا د عدالت مخه ته منګ احتجاج کو. ویورز دلته کې کوز باندې کې جکما جرګو شو نو پدې کې ایس ایچ او کانجو سمیت د پورا کلی معززین علاقہ چاچی د هری پارٹی سره د هر خیر سره تعلق دی. هغه بس دغه مطالبه وکړه، هغه خپل کمنټس هم سجیشن زوم ورکړ، خو دغه مطالبه یو وکړه چې د کوز باندې په سطح د سیاسي جکم اختلاف ته هغه د لری کړی شي او دسی یو ټولنه دې جوړه شي چې هغه د دسې قسمه کیسز او د دسې قسمه افیر چې کم راځي چې د هغې بھرپور په قانوني توګه باندې د هغې مخنیوی کوي چې په هر ځای کې نو په خپل ماشومانو باندې نظر ساتي، ځکه چې سبا ستاسو ماشوم هم د دسې قسمه قصو شکار کېدای شي. او یو خبر به زه دویمه مینشن کوم چې د ماشوم سره سره په خپل چاپیرچل باندې هم نظر ساتي، که ستاسو په محله کې یا ستاسو په کلی کې داسې آؤټسایډرز خلک چې د هغې خاندان د هغې ویلیو د هغې هغه قدر قیمت تاسو ته نه معلوم، نو په هغې باندې هم نظر ساتي، ځکه چې زیات تر همدغه خلک چې هغه دا قسمه کیسز کوي. الله پامان.